میدی ته خرابې دوه ډیر وږي دي خو غټه وجه هغه ډیر خوراک کول دي نو بس هغه زموږ په دې ملکونو کې چې چا هم د دوایانو شتور کړی او کړی یا د حکیمې دوکان نو یو غټه خبره ده په بورډ باندې لیکلي چې د معدې علاج موږ سره شته د پته ټول خلک په دې کې اخته دي او هر یو ورماچي په دې کې ګزاره صحیح ده خوراک څکا کرنه زموږ دپاره پیدا کړی دی خو دومره مه خوره چې بدن ته پې نقصان ورسي د جمعې په ورځ ما تاسو ته حدیث ویل کړی ذهن ته مراه کوم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیوی چی اللہ با دنیا با تاسو پراخ کی نو اگر صحابی تب اوسی کو چی یا رسول اللہ خیر کی شری نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مثال دے ساروی ورکو چیو ساروی یو باغ تورنن و زیوغی کار سشنی او دے شروع کی و شروع کی و خوری و خوری و تردی جرا تشی کت رو لی اخیر کی مرشی رو لی نو خوراک سکاک سید اللہ زمان دے پارا پیدا کردے خلک پس پا طریقہ دا شی خدی دا شی بدن لنه دیخه دا لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چوی و ان لجسدک علیک حق استاد دی بدن په تابه نسیده حق دی ها زمون ما شرک یو دا خبرم چلیږي خلکو زین دی جوړ شي لکه اوس سړی ورزش کوي او یا په ډوډۍ کې وی چې دا شی خرم دا نه خرم دا مال خنه مړوي دته او یا خبرو ته وګوره دا اوس خبره ده زه دا شی خورم او دا ماله نه دی خو دا ښه دی ورزش کوم او دا می دی او بلډ پریشر جوړ نه شي شوګر نه دا شریعت هم موږ ته دا وایي چې د بدن په تا باندې حق دی دا بدن چې ته د الله په توفیق سره په دې بدن لږې ځان له رزق ګټې ستا بچي تا ته راجمه دي ستا ښځه تا ته ناسته ده ته په دې بدن باندې د الله بندګي کې نو چې دومره دا بدن تا سره مرسته کوي نو په تا دومره حق نه لري چې ته خیال وساتې کنه حق نه لري اخره کې دې مرحلې ته ورسي چې هغه بدن بیا یعنی ټول عمر دې په سپیتالونو ګرځي او هغه زیله بیا نه راشي نو سبحان الله رب العالمین داسې ښایسته او خوږې خبرې کړې دي وایي خوری اوس کوي ها ولا تصرفوا اسراف به نه کوئ د حد نه به نه اوړئ څومره چې دې ضرورت دی دومره خوره ښه او څومره چې دي ضرورت ته دومره نه خوري نو هغې ته څه وایي هغې ته بخل وایي شومتوب ورته وایي شریعت تر دواړو نه منع کړی چې نه به شومتوب کې او نه به اسراف کې په منځ کې به اوسي لکه بعض هغه دي چې ځان یې د مرۍ نه نیولی لکه سورة بني اسرائیل کې الله وایي کن چې دا ځانونه یعنی د مرو نه مه نیسئ اوس ښه خوراک ته ضرورت دی او دی خوري نه بازو پکې موږ خبرې وي بازو حالاتو بازو د حالاتو مستولې زور ورکړي مستې ډبه بروړي د جی مې دې لړې رخي او دا نو ټول ورسره په مستو باندې گزاره کړې کولې شي یا وچ ډوډو ته بروتي که چې ته وچ ډوډۍ جاګې ته سړی وس نه کیږي هغه جدا خبره غریب دي سړی وس کیږي بدن لا هغه څه نه ورکوي چې د بدن وته ضرورت دی تم زیاتې دي بدن لري